السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو کتونکو، نن ورځ درسره د ټوت برشینګ په اړه یو څه معلومات شریکول غواړو. What is toothbrush؟ toothbrush څه شی ده؟ It is an instrument، دا یوه آله ده which is used to clean the teeth، gum and tongue، چې د غاښونو، وریو او د ژبې د صفا کولو لپاره استعمالیږي. What are the parts of the toothbrush؟ د toothbrush برخې څه دي؟ قدرمنو کتونکو، ټوتبرش څلور غټې برخې لري چې عبارت دي د هیډ، نیک، هینډل اینډ کیپ. یو درته واضحوو. قدرمنو کتونکو، د ټوتبرش دغه برخه چې په دې کې فیلامنټس یا د برش پرې پر ځای شوي دي د هیډ په نوم یادیږي. ورپسې دویمه برخه د نیک په نوم او دریمه برخه هینډل یا د لاستیک په نوم یادیږي. څلورمه برخه د کیپ یا د پوښ په نوم یادیږي. راځو دې ته چې کومه برخه کومه وظیفه اجرا کوي. هیډ چې په دې کې فیلامنټس پر ځای شوي دي، د دغه فیلامنټس د پاسه موږ کریم اچوو، وروسته د هغې نه د غاښونو صفا کولو عملیه پرې اجرا کوو. دویم برخه ده هینډل. د هینډل په واسطه موږ د برشینګ عملیه په اسانۍ سره اجرا کولی شو. که چېرته دغه هینډل موجود نه وي، یوازې د نیک او د هیډ په واسطه د برشینګ عملیه په اسانۍ سره نشو اجرا کولی. درېیمه برخه نیک ده. د نیک په واسطه دغه هیډ د دغه هینډل سره وصل شوی ده. مرسته یې څه ده؟ د نیک په واسطه د خولۍ جوف په داخل کې هرې برخې ته په اسانۍ سره لاسرسي کولی شو. څلورمه برخه کیپ ده. د کیپ وظیفه قدرمنو کتونکو دا ده چې هر کله موږ دغه برش استعمال کوو، وروسته دغه برش نه د دغه برش د بکتریاو څخه حفاظت د چا په واسطه کېږي؟ د دغه کیپ په واسطه د اجرا وړ ده. قدرمنو کتونکو، هر برش حد اقل په 3 میاشتو کې یا هغه وخت چې دغه فیلامنټس تخریب شي باید بدل کړلی شي. او د برشینګ لپاره په هرو 24 ساعتونو کې 2 وختونه اړین دي. د شپې پر وخت مخکې د ویده کېدو څخه، د سهار پر وخت وروسته د نشتې څخه. انشاءالله روانه ویډیو به د ټوت برشینګ د صحیح استعمال په اړه اپلوډ کیږي. والسلام.